خدای پیژندل قوم دی. خدای چا سره ظلم نه کوي، خدای چا سره زیاته نه کوي. دا کومه ګناه چې دوی نه کوي د دې په وس کې نشته، چې وس یې په برشي د دې رذیل حال بیا ته ګوره. دغه وس یې برشي چې په جنج کې رواني د واده سره، په جنج کې رواني. از دکان کې ناست یم چې جنگ تیریږي نو مخکې بینډ باجې غږیږي یا دبلې غږیږي یا ډولکي غږیږي او دوی ورپسې رواني، نو ما ته هم داسې وګوري. دا د سوټمارې زامن چې ورسره رواني که نه، ما ته داسې وګوري چې ملا صاحب دا د ډمو پسې روان یو که نه، خدای ته دې ووایه که راته څه ویلی شي. خو د دې خو دا مطلب دی. نو زم خندا راشي، زم دا د ډم بچي اوس پوهېږي نه چې دا مونږ ښه کوو که بد. یو ملا پکې روان و، هغه هم ګنټه په دې غاړه کې اچول. چې بیا مې ولیدو مالکه تاسو کول، یاره خپلوانه مو ترې خلاصېدی نه شم. وایي ستا کور مال وران شه د بد لیول. نو هر ګن کې در سره مونږ رنګ چې مردار شي جنازې مونږه کوو که نه کوو. ښه راته پته چې دا د سپي زوی د خنزیر بچی و. او زه کېنم صاحبه دعا وکړې اللهم بلغ واوصل ثواب ما قرأنا علی روحه. دا ما چې څه ولوستې د دې خنزیر په اروا یې ورسوه. ښه راته پته نکاح دې زه تړم که نه، دا مرداره دې قبوله کړې وه که نه، د مردار بچیه یا جي قبوله کړې مې ځای ورک شي وځئ. په ګن کې در سره مونږ شریک اوره تبعی چې راځي مونږ به در نصر کې تباهی. نو معاویه صاحب تاغه شاعر وایي چې ولم ار فی الخطوب اشد وقعا واصعب من معادات الرجال. اے معاویه صاحب ما په دنیا په حوادثو کې د دین زیاته ناکاره بلونه لیدا چې یو سره یو تپړ کې غل دی او بلبل تپړ کې غل. وذقت مرارة الاشیاء ترا فما توم امر من السوالی. اے معاویه صاحب په دنیا کې د هر شي مزه مې وسکله، هر تریخ شی ما په جبه کې چې دا غې نه زیات تریخ نه هغه مې په جبه کې. لیکن په دې ټولو ترخو څیزونو کې د سوال نه مې کم زیات تریخ شی بل ونه لید چې سوال څومره تریخ شی بل تلاس داسې نیول، دې نه زیات تریخ شی بل چرته نشته. نو الله دې امتفامان کې وساتي. عزیزانو اهدنا الصراط المستقیم په ماهیت ځان پوي چې خدای ته وایي چې سم لار راته وښیه، نو هغه سم لار پسې وګرځه او وی لټوه چې سم لار د څه شی چې زه پې روان شم. دا زه تاسو ته د عشق خبرې کوم، زه واعظانه خبرې درته نه کوم، زه درته خبره د عشق کوم او د هغه عشق خبره درته کوم چې کوم عشق د صحابو په زړه کې و او د صحابو اسمان سره خبرې ولې وي چې اسمان نه خبر راغی چې او پیغمبره دا صحابه 24 غنټې تا ته ګوري چې ته څنګه ګوري دوی هغسې ګوري، چې ته څنګه روانې دوی هغسې رواني، چې ته څنګه خوراک کوي دوی هغسې خوراک کوي. نو رضی الله عنهم ورضوا عنه. اے پیغمبره دوی ته ووایه چې زه تاسو نه راضي یم، ځکه چې د دې هر ادا او هر قدم ستا په نقش قدم دی. نو چې کوم سړی ستا په لار رواني زه د هغې نه راضي یم. په دې هم قرآن ګواه دی چې من یطیع الرسول وای من یطیع الرسول فقد اطاع الله. چا چې د رسول په لار لار اختیار کړه دغه د خدای لار. لکه د خدای لار راته وښیه، وای د رسول لارې ته ګوره دغه د خدای لار ده. اوس ګوره بل ته وای قل امر دی. اے پیغمبره د صحابو ته او د مسلمانانو ته وای ان کنتم تحبون الله نو فاتبعونی. ان کنتم تحبون الله، که چرته تاسو خدای سره عشق کول غواړئ، خدای خوښول غواړئ، خدای سره مینه کول غواړئ، نو فتبعونی زما تابعداري وکړئ.
معلومیږي دا چې دا الله رضا، داغه تابعداري، داغه مینا، داغه محبت، دا ټول حصر دی په مینا او محبت د جناب محمد رسول الله. اوس ګوره بل حکم تا ګور، ان الله، اوس دا علما طالبان په دې پوهیږي چې ان د کلمې په سر باندې راشي داغه کار څه، دا لفظ ان الله وملائکته، الله او داغه ملائک، په ملائکو کې تخصیص نشتا، یعنی دا الله نه سوا چې څومره ملائک دي، اوس څومره دي وازیدان، یو ملائکه ده 50,000 سرونه دي او په هر سر کې 50,000 جبی دي او هر جبه په جناب رسول الله درود وای او د یو ځل درود نه 50,000 ملائکه پیدا کیږي. د ما دې په توبه چې نه ربونه دیو، نه کربونه دیو، نه پدمونه دیو، لا تعد ولا تحصى. دا الله نه سوا د چا پشمار کې نه راځي. نو الله وی ان الله ز وملائکته وملائکه زما یصلون علی النبی، په پیغمبر درود او سلام لېږم زما ټول ملائکه. نو یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. تاسم زما په حبیب درود وای، اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى آل ابراهیم. عزیزانو درودونه خو ډیر دي، که یو سړی قسم وخورو چې په ما دې ښځه په 3 کاڼي طلاق کړي، که هغه درود مې ونه وي چې داغه نه اوچت درود بل نه وي. اوس کم د درود اوچت دی، درودونه خو 2 لکه قسمه دي. دا په منځ کې چې کم درود دی دا چې ووایي نو ښځه پې نه طلاقي، د دې نه اوچت درود بل نشته. نو زما عزیزانو بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر مبارک ته امام غزالی لیکلی دي چې هر سحر 80,000 ملائکه راشي او قبر نه غیر چاپیر ولاړي او یا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول الله، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول. تر ماقامه پورې ماقام دا ملائکه لاري شي، نور راشي تر سحر هغه ملائکه لګي. نن چې کومه ملائکه راشي تر قیامت به دا غوي نمبر بیا ناراضي. اندازه کوي نو خدای په پويږي، اوس بني عدد عقل خبره نه ده. شیخ سادی وی کنه دفتر تمام شد و به پایان رسید عمر، دفتر تمام شد و به پایان رسید عمر، ما هم چونی در اول وصفه تو مانده ایم. وی دفتر تمام شو، عمر میں ختم شو، و ما هم چونی در اول وصفه تو مانده ایم. په اول وصف کې ما په خدای قسم چې لا دویم تشویم نه. عمر خلاص خودړون بني صفت ته دلا دویم تشویم نه. ړومبنه صفت څه ده؟ سترګې دې ډېرې خسته دي. څنګه خسته دي؟ آسه صحابه بچره رسول الله تکته نشو بالکل. چرته دا سپاس کتلی دي نو سترګې وکته نو رانجه چو. منسو شو یاره جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی. ارے جانان چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی. یکی چشم سیاداری دیگر سرما دروں کر دی. اے محبوب رب العالمین بلا کی دی بلا بلا جوڑ کړه.
یکی چشم سیاداری دیگر سرما دروں کر دی یو خود اس سترگد چچل کئی یو ماتول کئی دیگر سرما دروں کر دی یو تا تو کلا نن جمع چولی دی اس سترگد صفت کې ما والله چې لا دویم تشویم نه شونډه څنګه او واه غاښونه څنګه پناه په خدای څو خبره کولې دا وخت څنګه اوس تاسو په ایمان وایي چې کوم وختو باندې خدای قسم خوړلې چا بلا څنګه وختو وفراء لما او جمعه درې قسمه وختو چا به څنګه وختو چې الله په ویلي دي چې واللیل اذا سجا ستا په دې تور زلف دې زما قسم دا بل څنګه وي ټیک اوس دام څه بدن دې کنه چې په کوم لار جسد اطهر د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تیر شي اغه لار نه بدري ورځې خوشبوئی تلا اغه لار نه با درې ورځې خوشبوئی تلا الله رب ټوله معطر جلال الدین سیوطی لیکلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کومه ورځ نه خدای پیدا کړو د وفات تر ورځې پورې د په بدن مچ نه وناس یعنی کم بدن لا چې مچ نشي نږدې کېده داسې قسم شغلې بد دې بدن نه وته نو عزیزانو داغه هر ادا هغه اهدنا الصراط المستقیم خوراک به څنګه کولو خوراک الله نن زمون خلق خوراک وګورئ خوراک دسیو چې په ټول عمر کې د خالص غنم او روټۍ نه وخوړل په ټول عمر کې کوبم نو اوربشي به ورسره مکس د خالص غنم او روټۍ په ټول عمر کې نو د دې گواہی چا کړې و بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا یو ورځ لګیا دا وړاغږي او جاړي ابو بکر صدیق راغی ورته وی ایو شین یبکی کې بچیا کم شه دی جړای ولی جاړي ورته له پلارا په خدای مې دې قسم وی نن د خالص غنم او وړاغږم لګیایم دس خالص غنم وړاغږم لګیایم نو جاړم زکه چې کاش چې نن جناب محمد رسول الله ژوند دی چې دا د خالص غنم روټۍ خوړلې ویل ولې هغه نه خوړلې چېرې وی پلاره په خدای مې دې قسم وي که ما په ټول عمر کې جناب رسول الله د خالص غنم روټۍ باندې خوراک لیدلی دی په ټول عمر کې ترکاری به څه وه ترکاری به عام طور باندې سرکه به پیغمبرو فرمایل کده چا په کور کې سرکه موجوده وي او د داوی چې ما کړه ترکاری نشته نو دا کور دی وران شي سرکه ترکاری دا کنه دې سر روټۍ چوکا کوا خورا یا به کجوران د روټۍ د ډکرې د پاسه کې خو نوړای به ماتول او کجوري سره به لګغونی پیسانه غستو به دا ترکاری ده دا لاندې روټۍ ده د پاسه په ترکاری